السلام علیکم ګرانو دوستانو نن بزه تاسو ته د کرکټ په حق باندې یو څو تازه او ډیر مهم خبرونه درکمه سه خاص کرځه به تاسو وایم سه د ملي بیرغ سه کوم د پدغه کې او بل مشکل را وتلې د نړیوال جام کپم که خیر تر سره کیدون کده نو د افغانستان ټیم به کوم یو بیرغ له ځان سره وړي هغه په حق بزه تاسو ته یو ډیر مهم خبر درکمه دغه نه علاوه بزه تاسو وایم سه غنی پال کې د عظمت الله عمر زید ټیم اوس هم چانس لري سه سیمه فائنل ته کوالیفای وکي او نن په نیپال لیگ کې د کوم ټیمونو لوبې تر سره سول شي ذات محمدی ورکی یو ځل بیا زبردست بیټنګ ننداري ته وړاندې کړی ده او دغه نه علاوه بزه تاسو ته دغه آی پی ایل لیگ په حقله باندې مې یو خبر درکم او د پاکستان او د هندوستان سې کومه لوبه په نړیوال جام کپ کې تر سره کیدونکې ده د هغه په حقله باندې یو خبر درکم مهم خبرونه دي نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر سبا تاسو پوسئ نو راځم اول زه تاسو ته وایم سې نن هم په نیپال کې دوه لوبې ترسره سولې دغه اولنۍ لوبه سې کومه یوه کومه سې سهار ټایم کې ترسره سولې د شهزاد محمدي دوی ټیم دغه لوبه ترسره کړل سې په دغه لوبه کې به زه تاسو ته وایم شهزاد محمدي او کریم جنت یو ځل بیا ډېر زبردست بیټنګ نندارې ته وړاندې کړی ده حالانکه دغه لوبه خو د شهزاد دوی ټیم بایللې ده ځکه شهزاد دوی اول بیټنګ ترسره کړ یو سلو پنځه شپېته رنزه ټارګټ یې په شل اورو کې هغه بل ټیم ته ورکړی وو سې په دغه لوبه کې شهزاد دوه دېرش رنزه کړي دي په سړي رستو بالو باندې سې کې دوه شپږیزې او درې څلوریزې وهلې دي بل طرف ته کریم جنت بیا پنځه دېرش رنزه د خپل ټیم لپاره کړي کریم جنت هم دوه شپږیزې یوه څلوریزه وهلې خو کریم جنت په اووه دېرشو بالو باندې کړي دي یعنی ډېر زیات بالونه یې وهلې دي او بل طرف ته کریم جنت بیا ښه بولینګ هم د خپل ټیم لپاره ترسره کړی ده کریم جنت یو ځل بیا په درې اورو کې درویش رنزه ورکړې دي او دوه لوبغاړي د خپل ټیم لپاره اوټ کړې دي همدغسې هغه بل ټیم بیا وکولی سو اتلسم اور کې دغه یو سلو پنځه شپېته رنزه ټارګټ سې شهزاد دوی ورکړی او دغه یې پوره کړ خو دغلته که موږ راستو د شهزاد دوی ټیم اول نه کوالیفای کړی ده او بل طرف ته به زه تاسو ته ووایم سې یوه بله لوبه هم ترسره سوله په نیپال کې د رحمان الله ګربز دوی ټیم لپاره دغه لوبه ډېره زیاته مهمه وله خو د رحمان الله ګربز دوی ټیم لوبه دغه بیا بایللې ده دغه لوبه کې به زه تاسو ته ووایم سې د رحمان الله ګربز دوی ټیم اول بیټنګ تر سره ک په شر اورو کې اوسل درې اتیا رنزه ټارګټ هغه بل ټیم ته ورکړ خو ګوربا سلور بار وهلي دول حسن ته کړي دوش پګی ته وهلي او دغه سی خپل وکټ له لاس اور کړي دا ګوربا دغه دویم مرد سه په نیپال کې دومره خاص نه زلېږي هغه ولینې لوبه کې ډیر خو زلې د بیا خن ورسته دغه نور لوبه کې دومره خاص بیټنګ نه ده تر سره کړي خو نن بیا بدبختانه رن اوټ سوې ده نو د افغانستان لوبغاړي باید دغه رن اوټ کې ډیر زیات احتیاط وکړي تیر ورځ دغه عظمت الله عمر زیم رن اوټ سوې نو ګوربا ستم په کار داسې رن اوټ کې ډېر زیات احتیاط وکړي ځکه خیر دغه خو نیپال کې د خو نړیوال جام کپ راتلون کې ده هغه کې باید دغه د افغانستان لوبغاړي رن اوټ ډېر زیات پام وکړي تحصیل لاندې را نسی او د افغانستان لپاره ښې لوبې ترسره کړي همدغه سې دغه لوبه کې بیا باران وسه دغه لوبه بیا پنځلس اورو ته راکمه سوې وله پنځلس اورو کې هغه بل ټیم ته یو سلو دېرش رنزه ټارګټ یې ټاکلی او بیا هغوی دغه سې هماغه یو سلو دېرش رنزه ټارګټ یې په پنځلس اورو کې پوره کړی دی نو مقصد مې دغه د دغه خبر سې ګوربس خو دومره خاص نه تسلیدلی خو دلته دغه پوینټ ټیبل تاسو وګورئ دغه د نیپال لیگ پوینټ ټیبل داسې په دغه کې خو یو ټیم دی شهزاد محمدي دوی ټیم مخکې راوند ته وتلی ده دغه پنځم لمبر باندې ټیم تاسو وګورئ دغه د ګوربس دوی ټیم ده ګوربس دوی ټیم سبا ته یوه بله لوبه ډیره مهمه لوبه ترسره کیدونکې د نیپال کې نو دغه لوبه سبا سهار ټایم کې په باندې اته بجو باندې دغه لوبه د کچیر ته ګوربز دوی ټیم هغه لوبه وګټي نو بیا خو ګوربز دوی ټیم مخکې راوند ته وځي او همدغه سه سلولم نمبر باندې ټیم تاسو په دغه ګروپ کې کتل سي دغه د عظمت الله عمر زید دوی ټیم د سي دوی بیا دغه ټورنمنت نه اوټ کیږي خو کچیر ته د ګوربز دوی ټیم سبا نه لوبه او بیلله بیا په هغه صورت کې دی عظمت الله عمر زید دوی ټیم بیا مخکې راوند ته کوالیفای او کچیر ته دغه لوبه برابر سو ځکه نیپال کې بارانونه ډیر زیات کیږي کچیر ته دغه لوبه برابر سو لا بیا رن ریټ په حساب باندې د سخکارې سي دي ګوربز دوی ټیم مخ کې راوټو ځکه ځکه عظمت الله عمر زید رن ریټ تاسو ګورئ ماینس کې روان دنو د ګوربز دوی ټیم رن ریټ خدا کې دي سي بیا ګوربز دوی ټیم په پوینټ باندې وځي یعنی خړ رن ریټ باندې مخ کې راوټو وځي نو دغه به که خیر سبا پورې معلوم سي دغه نه علاوه تاسو د آی پی ایل لیگ په حق لبم زه تاسو ته یو خبر درکم سي په آی پی ایل کې دغه ګروپ د تاسو ګوري دا دغه کې درې ټیمونه سي کوم د چنئی سوپر کینګ دلی کیپیټل او ار سی بی دغه درې واړه خو مخ کې راوټ وتلی دي نو دغه پاتې سول کولکاتا نایټ رایډر پنجاب کینګز او راجستان رویل او ممبئی انډین دغه سره ټیمونه کې به یو ټیم مخ کې وځي او همدغه سي درې ټیمونه به اوټ کیږي رشید خان دوی ټیم خو اول نه آی پی ایل نه اوټ سوی دغه نور ټیمونه تاسو ګوري پنجاب کینګ راجستان رویلز
کولکاتا نایټ رایډر او ممبئی انډین دغه کې به یو ټیم مخکې راوند ته وځي او دغه درې ټیمونه به اوټ کیږي. نو راتلونکي لوبې د دغه ټیمونو لپاره ډېرې زیاتې مهمې دي. د رشید خان دوی ټیم لوبه به که خیر دغه راتلونکي لوبې په چهارشنبې په شپه کې که خیر ترسره کیدونکی دی، یعنی شپږم اکتوبر باندې سه ماښام ټایم کې شپږ نیمې بجې د افغانستان په وخت باندې شروع کیدونکی دی. هغه لوبه آر سی بي سره، یعنی رویل چیلنجر بنګلور سره دغه لوبه ده. خو رویل چیلنجر بنګلور لپاره دغه لوبه ځکه مهمه ده که چیرته رویل چیلنجر بنګلور دغه راتلونکي دوه لوبې وګټي بیا دوی په سر کې دي، یعنی اول او دویم مقام به ترلاسه کړي. هغلته بیا دغه ټیمونو ته دوه چانس برابرېږي. دې نه علاوه به زه تاسو ته وایم هسې په نړیوال جام کپ کې سې کوم د پاکستان او د هندوستان سې کومه لوبه ترسره کیدونکې ده. دغه لوبه په 14 اکتوبر باندې ترسره کیدونکې ده. زه به تاسو ته وایم هسې د دغه لوبې ټکټونه سې کوم دي. په یو ساعت کې مکمل ټکټونه ټول خرڅ شوي دي. چې دغه ته آی سی سیم حیرانه پاتې شوی ده سې دومره کم وخت کې، یعنی یو ساعت نه کم وخت کې دغه د پاکستان او د هندوستان سې کومه لوبه ترسره کیدونکې ده. ټول ټکټونه آنلاین اخیستل شوي دي. نو تاسو خپله فکر وکړئ نړیوال جام کپ ته خلک څومره بیچینه دي، او خاص کر د پاکستان او د هندوستان لوبې لپاره خو خلک هر څومره روپۍ ورکوي. ګوره دغه ټیکټ هغه ټول نه قیمته ټیکټ یې کوم ده $650 باندې خرڅوي، او هغې نه کم ټیکټ بیا $750 باندې خلکو ټیکټونه دغه یو لوبې لپاره اخیستلی دي. د نه علاوه به زه تاسو ته د پاکستان پخوانی ډېر مشهوره لوبغاړی عمر اکمل په هکله باندې یو خبر درکړم. سې عمر اکمل دغه فیصله کړې ده چې زه به نور پاکستان لپاره لوبه نه ترسره کومه، او دی تللی ده امریکا ته تللی ده، او غواړي چې هلته په امریکا ملي ټیم کې که چېرته ورته چانس برابر شي، او که ملي ټیم کې ورته چانس برابر نه شي، عمر اکمل بیا دغسې وایي چې زه غواړم په امریکا کې دغه لیګونه سې کوم دي داخلي لیګونو دغه کې لوبې ترسره کړمه. ځکه وایي زه به خپله آینده په پاکستان کې نه وینمه، نو ځکه زه مجبور یم سې امریکا ته راغلم، او دغلته به زه کوشش کوم د امریکا لپاره او دغه داخلي لیګونه سې کوم دي دغه کې لوبې ترسره کړمه. دغه نه علاوه به زه تاسو ته وایم سې دغه ملي بیرغ سې کوم ده. اوسه پورې راتلو اوسه پورې دغه معلوم نه ده سې د افغانستان ملي ټیم به کوم بیرغ ځان سره نړیوال جام کپ ته وړي. یو طرف ته خو عزیز الله فضلي هغه څو هفتې مخکې دغه سې خبر ورکړی و سې موږ به درې رنګه بیرغ سې کوم ده هغه به نړیوال جام کپ ته وړو. او بل طرف ته هغه آی سی سیم یو وخت کې دغه سې خبر ورکړی و که چېرته افغانستان سپین بیرغ راوړي نو بیا دوی ته ضرورت نشته ده، او بیا دوی په نړیوال جام کپ کې لوبه نه سي ترسره کولی. بیا آی سی سی ته خو دغه عزیز الله فضلي او د افغانستان کرکټ بورډ کارمندانو دغه سې ډاډ ورک سې تاسو غم مه کوئ، موږ به درې رنګه بیرغ نړیوال جام کپ ته دروړو. بیا هم دغه سې موږ هم خوشحاله سې سې ځکه خیر مشکل حل ده، درې رنګه بیرغ به نړیوال جام کپ ته ځي. اوس به زه تاسو ته وایم سې عزیز الله فضلي خپل تازه مرکه کې دغه خبره کړې ده سې بیرغ په اړه باندې موږ فیصله نه ده اخیستلې. عزیز الله فضلي بیا دغه سې خبر ورکړې ده سې یو څو ورځې وروسته به موږ دغه بیرغ په اړه باندې فیصله وکړو سې دغه سپین بیرغ سې کوم ده دغه به نړیوال جام کپ ته ځي، او که دغه درې رنګه بیرغ به نړیوال جام کپ ته ځي د دغه په حق به موږ یو څو ورځې وروسته فیصله وکړو. نو افغانستان ته پکار ده چې دغه درې رنګه بیرغ نړیوال جام کپ ته ویسي، ځکه که چیرته سپین بیرغ وېوړو نړیوال جام کپ ته، ځکه افغانستان اوسه پورې په رسمیت باندې نه ده پیژندل سوی، نو دغه سپین بیرغ افغانستان نړیوال جام کپ نه اوټ کولی سي. که چیرته افغانستان سپین بیرغ نړیوال جام کپ ته ویسي کېدی سي دغه نور ټیمونه ورسره بایکاټ وکړي، او دغه سي وایي موږ افغانستان سره لوبې نه ترسره کوو. نو ډېر اساس وخت ده عزیز الله فضلي ته پکار ده ډېر او غوره فکر سره دغه فیصله واخلي سي درې رنګه بیرغ باید نړیوال جام کپ ته افغانستان ویسي.